الرحیم د لوی او توانمند خدای په نامه قدرمنو د بهار د تلویزیون کتونکو او اوریدونکو سلامونه او احترام مو ومنئ. نن د جمعې ورځ د حمل د میاشتې 28مه د 1999 لمریز کال چې د اپریل د میاشتې د 18 نیټې د 2020 میلادي کال سره سر خوري. زه ډاکټر تاج الدین ملتمل د ولسواکه سولې د برنامې سره ستاسو په خدمت کې. د ولسواکه سولې برنامه هر ورځ د جمعې په ورځ د امریکې د کالیفورنیا د ایالت د مازدیګر په 15 بجو چې د افغانستان د وخت د سهار د 9 بجو د شنبه په ورځ او په اروپا کې د شنبه د سهار د 1 بجې سره سمون خوري تاسو ته وړاندې کیږي. موږ د بهار د تلویزیون مننه کوو چې د خپل وطن او په هیواد کې د سولې سره د مینې په خاطر زمونږه دغه برنامې ته زمینه برابره کړې ده چې د دې لارې ستاسو په خدمت کې اوسو. د ولسواکه سولې برنامه د سولې د هغې تلاشونو انعکاس ورکوونکې ده چې په افغانستان کې د سولې د یو دریم منځګړي قوت د خوانه فعالیتونه ترسره کوي. سولې دغه منځګړی دریم قوت تقریبا یو میاشت د مخه په افغانستان کې د افغانستان د ملي تفاهم او همغږۍ د مرکز په ابتکار او هلو ځلو منځته راغی. سولې دغه دریم منځګړې شورا اساسي موخه او هدف دا دی چې په افغانستان کې د ملت په نمائندګۍ د ملي ګټو په دفاع او د ملي ارزښتونو په دفاع کې د افغانستان سولې پروسه د افغانستان د دولت او د مخالفینو ترمنځ داسې خواته رهبري کوي چې هغه کې د افغانانو ملي ګټې او د افغانانو ارزښتونه په دقیقه او سمه توګه ساتل شوي وي. ستاسو منګه په دغه برنامې په اوږدو کې کوشش کوو چې تاسو ته د افغانستان په داخل کې د دغه شورا د فعالیتونو په اړوند او همداراز د هیواد نه بهر د افغانانو د ونډې اخیستلو او د دې شورا سره د ګډو هلو ځلو په اړه تاسو ته وخت په وخت معلوماتونه تهیه کړو. د دې طرفه موږ په جدي توګه باندې کوشش وکړو چې د سولې په پروسه کې د هیواد دننه او د هیواد نه بهر د خلکو پیغامونه او نظریات سره راټول او د سولې په پروسه کې د هغې نه ګټه واخلو. دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د سولې هغه پروسه چې د نړیوالو لخوا تقریبا د 2 کالو راهیسې په کار اچول شوې ده په خواشینۍ سره د وخت په وخت د مختلفو ستونزو سره مخ وه او ده. یو د اساسي دلایلونه چې د ښاغلي خلیلزاد د سولې دغه پروسه ناکامه ده دا ده چې د سولې دا پروسه اصلا
هغه اساسي شرایط چې د سولې لپاره موجود دي په هغه کې وجود نه لري. د سولې اساسي شرایط دا دي چې سوله باید آگاهانه وي، داوطلبانه وي او د عادلانه وي، عملي بڼه ولري، تلپاتې وسي او د ملت لپاره قابل د قبول وسي او ابرومند وسي. که د سولې دغه پروسې ته په دقیقه توګه متوجه شو، د دغه خصوصیاتو نه یو هم پکې په نظر نه راځي. اول دا سوله آگاهانه په دې نه ده چې اوس هم طالبان په دې خاطر چې امریکایانو ورسره یو لوزنامه امضا کړې ده، دا ځان ته د جنګ ګټونکو وسیله بولي، وایي چې دغه منګه خارجیان دې ته مجبور کړو چې زموږ سره تعهد وکړي. په داسې حال کې چې واقعیت د مسلې بل او هغه خارجیان د خپلو ضرورتونو په خاطر باندې د خپل تېښتې دپاره لارې لټوي. هغه نه د افغانستان په غم کې دي او نه د افغانستان د سولې په غم کې. دویم، دا سوله داوطلبانه نه ده. موږ او تاسې ګورو چې د امریکې د خارجه چارو وزارت مستقیما ګواښونه کوي او وایي چې که تاسې دغسې کوئ ښه دی، که داسې نه کوئ بیا به موږ دا شان او هغه شان کوو. نو په دې خاطر باندې دغسې سوله چې هغه د بل چا په واک کې وي او په داسې حال کې چې هغه واکداران نه د دې ټولنې نه سم معلومات لري، نه د سولې د پروسې نه او نه د دې جامع د هغه ارزښتونو او میکانیزمونو نه چې د سولې لپاره ضرورت یې پوهېږي، بناً د دوی دا سوله غیر عملي او غیر ممکنه ده. بله خبره دا ده چې سوله باید ابرومندانه وي. په دې متاسفانه په دغه شکل چې د یو خوا نه جنګ ته شدت ورکول کېږي، د خارجیانو سره سوله ولې په داخل د افغانستان کې وژنو ته ادامه ورکول کېږي، دا په ډاګه او واضح توګه باندې ښکاره کوي چې د افغانستان د خلکو ابرو او عزت دلته د سوال لاندې دی او هغه ته درناوی نه کېږي. د سوله باید د ټولنې د ملي ارزښتونو او د هغوی د غوښتنو سره برابر وي. د تعجب نه لري چې د سولې یو اړخ په داسې شیانو باندې اوس هم پافشاري کوي چې هغه د افغانستان په ټولنه کې قطعاً د منلو وړ نه دي. د بلې خوا نه د دولت د خوا نه هم د سولې په رابطه باندې زیاتې ستونزې وجود لري او هغه ستونزې د یوې خوا نه د دولت په داخل کې خپل ساختاري ستونزې او همدارنګه د دولت په منځ کې د مؤثرو او اغیزمنو خلکو نشتوالی او په دغه برخه کې د سالمو مشورو کموالی دی. نو په دې لحاظ باندې دا بالکل روښانه او واضح ده چې دغه سوله ممکن کامیاب نشي. دوستانو، د سولې په خاطر باندې همیشه یو درېمګړي قوت ته ضرورت وي چې دا درېمګړی قوت د دواړو نه جدا ولې د ملت نمایندګي وکړي. خو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده، په ډېره خواشینۍ سره د افغانستان د ملت د نمایندګۍ لپاره تر اوسه پورې کوم مرکزیت وجود نه درلوده چې د ملت غوښتنې مطرح او د ملت نه نمایندګي وکړي. خوشبختانه چې د افغانستان د ملي تفاهم او همغږۍ مرکز چې زه یې د بنسټ ایښودونکو افتخار لرم، دا ضرورت درک او د دې مشکل د حل لپاره عملاً اقدام وکړ. موږ اوس په افغانستان کې د ولسواکه سولې شورا رامنځته کړې ده چې دا د افغانستان د ولسونو نه به نمایندګي کوي، د خلکو غوښتنې او اواز به د سولې په پروسه کې مطرح کوي
دولت او مخالفین او نړیواله ټولنه به وهغه سولې ته هڅوي چې کومه د افغانستان د ملت او د خلکو غوښتنه ده. دوستانو، تاسو په دې ښه پوهیږئ چې د سولې دغسې یو قوت رامنځته کول کاملا ستونزمن او زمانګیر کار دی. ولې که موږ افغانان د دغه مسلې ضرورت په سمه توګه درک او د دې دغه بیړنی حالت په سمه توګه په نظر کې ونیسو، نو دا دومره ستونزمنه نه ده چې موږ به په ډیره لنډه موده کې د سولې د دغسې یو توانمند طاقت شاهدان اوسېږو چې هغه به په لنډه موده کې په دې وتوانېږي چې متقابل ټول اړخونه د سولې پروسې ته مجبور کړي. تر هغه ځایه چې موږ د سولې د پروسې نه په دغه وخت کې معلومات لرو، د سولې پروسه په داخل د افغانستان کې په ډیره چټکۍ د یو شمېر زیاتو سالمو، پاکو، وطنپالو، پوهو او په ټولنه کې مطرح قومي، دیني، اکاډمیک شخصیتونو او مشرانو د توجه وړ ګرځېدلې ده او ورځ په ورځ موږ د یو شمېر زیاتو دوستانو د همکارۍ نه برخمن کیږو. همداراز خوشبختانه په نړیواله سطح باندې د دغه مرکز سره فوق العاده زیات دلچسپي د افغانانو په منځ کې رامنځته شوې ده او دا موږ امیدوار کوي چې اول موږ په دغه مسله کې دقیق او صحیح تشخیص کړی دی او دغه ضرورت خلک محسوسوي او زموږ دغه ابتکار ته هرکلی وایي. دوهم، موږ دا په دې باندې مطمئن کوي چې ان شاء الله که د خدای رضا وي نو په ډیره لنډه موده کې به موږ د یو داسې توانمند مرکز لرونکي شو چې هغه به د دې توان ولري چې د افغانستان د سولې پروسه سالمې او د ملت د ارزوګانو سره سمه رهبري کړي. دوستانو، بهرانیان د افغانستان په مسایلو کې د جنگ پروژې په مخ وړي. هغوی نه د سولې سره علاقه لري او نه دغه لري په باندې پوهیږي. که دوی د سولې کومه پروسه چغې وهي نو هغه صرف د دوی خپل هغه ضرورتونه دي چې د هغې دپاره لاره پې هواروي، صرف خپل اهداف پې پوره کوي. د هغې نه وروسته دا چې بیا په افغانستان کې څه کېږي د هغې سره د دوی چندان زیات دلچسپي نشته دی او نه پې باندې کوم پروا کوي. ولې دا زموږ د افغانانو مسؤلیت دی او دا زموږ د افغانانو ځای دی چې که موږ سوله راولو نو سوله باید تلپاتې وسي، ابرومندانه وسیږي، د افغانستان د خلکو د غوښتنو سره برابره وي. د دې ترخوا کوم شی چې په دې پروسه کې فوق العاده مهم او ضروري دی هغه د سولې ساتل دي. تر څو چې موږ په افغانستان کې د سولې د ساتلو میکانیزم ونه لرو، د سولې راوړل به چندان زیات ګټور نه وي. ازادي او سوله د هر ټولنې لپاره دوه داسې پروسې دي چې د هغې په راوستلو کې باید دقیقاً دا فکر وشي چې د راوستلو نه وروسته د ساتلو امکانات شته او که نه. تر هغې چې په د افغانستان په ټولنه کې د سولې د ساتلو دپاره موږ سالم میکانیزم او سیستم ایجاد نه کړی شو، موږ نشو کولی چې د سولې پروسه په سمه او دقیقه توګه باندې رهبري کړو. د افغانستان د سولې او ولسواکه شورا په افغانستان کې د سولې د پروسې د ثبات او د سولې د پروسې د ساتلو په خاطر باندې د دې هوډ لري چې د سولې د ساتلو لپاره د افغانانو یو توانمند قوت باید رامنځته کړي او همدارنګه په افغانستان کې د یو قوي مرکزی دولت موجودیت او د یو نظام او د یو ولسواک حکومت موجودیت کاملا ضروری دی. موږ نشو کولای
چې په هغه قوتونو باندې چې امتحان یې ورکړی دی او په بار باندې په ټولنه کې د ستونزو لامل شوي دي د سولې د ساتلو اعتماد وکړو. لکه څنګه چې یو ځل مخکې زمونږ د هیواد ازادۍ باندې معامله وشوه، د روس نه د ازادۍ د اخیستلو نه وروسته نه دا چې موږ ازادي ونه ساتله شوه، بلکې د هغې نه بدتر مو ازادي د لاسه ورکړه. همداسې به د سولې پروسه د دغسې ستونزو سره مخ شي، ځکه چې د سولې موجوده پروسه مستقیما زمونږ د مغرضو همسایه هیوادونو د خوا نه دکتې کیږي. نو بناء په دې سولې په پروسه کې ډېر دقت پکار دی او احساسات تر کنټرول لاندې ساتل پکار دي. د هغې منفي تبلیغاتو چې ګویا د دغه ساختګي سولې نه منل دا د سولې سره دښمني ده، دا کاملا د افغانستان خلکو ته پکې احتیاط پکار دی. واقعیتونه داسې نه دي. دغه تپل شوې سوله چې دوی د افغانستان د خلکو د ارزوګانو او د افغانستان د خلکو د ارزښتونو سره سمون نه خوري، دا په موږ تحمیلي او دا تحمیلي سوله کله هم نه دوام کولی شي او نه عملي ده. دوستانو، د سولې د پروسې په رابطه باندې به موږ او تاسې خپل خبرو ته ادامه ورکوو، لکن په هیواد کې او په نړۍ کې د کورونا د ډېرې خطرناکې ناروغۍ د کبله موږ خپل مسؤلیت احساسوو چې د کورونا د ناروغۍ په رابطه د تاسو سره ځینې معلوماتونه او خبرې شریک کړو. لومړی موږ او تاسې باید په دې فکر وکړو چې د کورونا ناروغي یو داسې مصیبت دی چې هغه د نړۍ په ټولو ملکونو کې د غریبو نه نیولې تر ډېرو معتبرو او د بې وسایلو ملکونو نه نیولې تر ډېر وسایلو لرونکو مملکتونو پورې په چغو راوستي دي. دا یو عذاب دی، دا یو تکلیف دی، دا واقعیت دی او دا وجود لري. د دې نه انکار او د دې په مقابل کې غفلت کاملا اشتباه او حتی ګناه ده. زمونږ د اسلام مقدس دین بار موږ ته دا توصیه کړې ده چې د دغسې خطرناکو حادثاتو په وخت کې باید جدي تدابیر ونیول شي او خلک د خپل ژوند د ژغورلو لپاره د ټولو تدابیرو نه استفاده وکړي. متاسفانه ځینې په اسلام نه پوهه، ولې هغوی چې د ځان نه د اسلام جامې را تابع کړي دي، یا د دښمنانو په هڅونه او یا د خپلې ناپوهۍ په وجه باندې په دې برخه کې منفي تبلیغات نشروي او وایي چې بس دا د کفارو مرض دی، مسلمانانو پورې کوم تعلق نه لري. در حال کې چې واقعیت داسې دی چې متاسفانه او بدبختانه چې موږ اکثره اسلامي هیوادونه په ډیر فقر او ډیر سختو بدو حالاتو کې قرار لرو. نه ورته د تداوی هغه تدابیر او مرکزونه لرو او نه ورته دغه لرو نور اهتمامات لرو چې د دې صحیح مخنیوي وکړو. په دې کې شک نشته دی چې د اسلام مقدس دین خپل سپیڅلتیا او غښتلتیا د دغه مرض په موجودیت کې نړیوالو ته هم وښودله او هم یې ثابتوي. خو دا په دې معنا نه ده چې که یو څوک مسلمان وي هغه به د دې آفت نه په امان وي. داسې نه ده. دوستانو، د اسلام د مقدس دین د مخې نه 5 وخته اودس کول او په اوداسو په وخت کې د لاس، مخ او د بدن د نورو غړو مینځل یو هغه ګټور اصول دي چې د مسلمانانو په صحت کې ډېر مؤثر رول ادا کړی دی او ادا کوي. نن نړیوال دا تسلیموي چې د لاس مینځلو طریقه د ټولو نه بهتره طریقه ده. خو متاسفانه که دقیق شو، زموږ په ټولنه کې خاصتا زموږ په هیواد کې زموږ خلکو ته حتی د لاس مینځلو هغه وسایل په صحیح او سمه توګه وجود نه لري. د دې سره نور صابون او نور لوازم چې په کار دي هغه متاسفانه چې موږ په کافي اندازه نه لرو. ډېر کم خلک هغو ته لاسرسی لري.
په افغانستان کې د کرونا د ناروغۍ تداوی فوق العاده مشکله که ناشونې نه ولې ناشونې ته بیخي نږدې موږ نه هغه وسایل لرو نه هغه امکانات لرو نه هغه سي مجرب ډاکټر صاحبان په دې برخه کې لرو چې د خلکو سره مؤثر او په ښه توګه مرسته وکړي شي البته په دې برخه کې د افغانستان د ټول طبي پرسونل او د نړۍ د ټول طبي پرسونل نه مننه باید وشي او موږ ته نه مسؤلیت لرو چې په دې ځای کې مننه وکړو چې دوی په خپل ټولو ته ورمنډه یو د ډیرو نوې امکاناتو په موجودیت کې د خپل خلکو خدمت ته د خپل ژوند په بدله کې حاضر شوي دي خپل خدمات عرضه کوي په افغانستان کې په تیرو 2 هفتو کې د 3 تنو ډاکټرانو مړینه د دغه ناروغۍ له امله واقعا ډیره دردونکې او د بل خوانه د افغانستان د طبي د پرسونل د هغه بشانه قربانیو نمونه ده چې موږ او تاسو ټول د هغه شاهدان یو نو دوستانو زموږ مملکت چې د کرونا په برخه کې د تداوی امکانات نه لري په کار ده چې موږ د وقایوي تدابیرو په برخه کې ډیر جدي اوسو د وقایوي تدابیرو په برخه کې ما تقریبا 9 مشورې د WHO ته د نړیوال صحي سازمان ته استولې دي چې هغه په هر یو په خپل ذات کې نوې او نمونوي ده امید ده چې هغه په مختلفو شکلونو باندې د هغه نه استفاده وکړي همدارنګ دغه لارښوونې ما د امریکای د صحي مقاماتو او همدارس د افغانستان د سلسله په مسؤل مقاماتو چې زما سره ادرسونه وو هغه ته ور استولې دي زه دلته په ځای بولم چې د یو سلسله هغه پیشنهاداتونه دلته تاسو ته یادونه وکړم اول د لاس منځلو صحیح طریقه اوس وخت یو اساسي ټکی چې د لاس منځلو په طریقه کې هیڅ ورته توجه نه کړي هغه دا ده چې کتاسي لاس منځي نو د لاس منځلو نه د مخه کا په د سوی کې لاس منځي هغه لاسته د سوی که په لوټه کې پریمنځي د لوټه کې هغه لاسته او غاړی دا باید اول پریمنځل شي که ضد عفونی یا د ضد میکروبي ټوټه تکته سره وسی ډیر ښه کني حد اقل صابون په بوبو باندې اول باید دا پریمنځل شي بیا بعد هغه نه لاسونه پریمنځل شي د دې علت دا ده چې کته سي اول ځل خپل اماغه د میکروب سره کارګړن لاس په لوټکا او یا په د سوی باندې وهي او داغه نه پستا لاسونه میځي او به طبيعت اسي هغه لوټکا یا هغه د سوی لاس ته لاس وړي پیته دوباره ستاسي دغه میکروب ستاسي په لاس پورې نه خلي بناء هغه د لاس میځلو طریقه نیمګړې ده نو بناء زما هیله ده چې طبي پرسونل او ټول نور خلک دغه وړیو کې باریکۍ ته جدي توجه وکړي ځکه دا د میکروب په لرې کولو کې ډېر کومک کوي دوم زمونږ د طبي پرسونل او د نورو خلکو د دسکشو د اغوستلو طریقه نیمګړې ده زه لږ په دې برخه کې روښانتیا ورکمه چې متاسفانه منګه په دې خاطر چې دسکشن په لاس کې دي ډېر زړه ورکیږو او وایي چې بس خو زه محفوظ پاتې کېږم او د کې شک نشته دی چې دسکشي هغه انسان چې اخوندي دا محفوظ کوي ولی همدغه دسکشي دي چې تاسو په دروازه خلاصوي همدغه دسکشي دي چې تاسو په یو بل سامان ته لاس ورکوي یو بل شی په کې نسي چې دا د دې سبب کې دی چې تاسو دغه میکروب د یو ځای نه بل ځای ته انتقال کوي بلان په هیڅ دي چې ستاسو پوستکی به نه یو څه محفوظ پاتې شي ولې د میکروب په انتقال کې فوق العاده مؤثریت لرلی شي د حل لار زه وړاندیز کوم چې هر څوک باید 2 نوع دستکشې واغوندي یو دغه نیلونی دستکشې په خپل لاس کې چې دا د دوی د تحفظ وسیله شي دویم د دې د پاسه ټوټه‌ای دستکشې واغوندي ټوټه‌ای دستکشې په ضد میکروبي موادو باندې
چې هغه باندې به وروسته بحث وکړو دا باید لمدي شي او دغه دسکشي کبه تاسو په هر ساحه باندې لاس کېدی هغه ته میکروب وسی نو هغه میکروب وژني بیا د یو ځای نه بل ځای ته د انتقال مخنیوي کوي د دې ګټې دوه دي یو دا د میکروبونو هغه انتقال چې د عادي دسکشو په واسطه باندې امکان لري د دې دسکشو په واسطه مخه نیول کېدای شي دویم دغه ټوټې دسکشي تاسو کولای شئ چې د یو ځل د ځل استعمال وروسته دا واخلئ به دوباره وینځئ ضد میکروبي کوي او بار بار دا بیا ضد میکروبي مواد په واچوي دوباره به استعمال کوي نو هغه نیلونی دسکشي چې تاسو په لاس کې دي د دغه ضد میکروبي موادو تاسو جوړته د سرایت نه مخنیوي کوي او د غذا میکروبي مواد په دې تکي د ټوټې دسکشو کې د هغه برخو چې هغه ته میکروبونه دي دا غوي د میکروبونو په وژلو کې کومک کوي او د میکروبونو د انتقال نه مخنیوي کوي دریم د کورونا د ناروغانو د تداوی په برخه کې زما وړاندیز دا دی چې د کورونا د ناروغانو تداوی کپ خلاص او سلوچي ساحو کې حتی چې په مناسبه اندازه المرفوع ورته وسی تر سره شي دا ډیره ګټوره وي نسبت دیتا چې په شفاخانو کې دننه د کوټو په منځ کې تر سره کیږي ولی ځکه چې اول د المرفوعاوي د دغه سي میکروبونو د وژلو لپاره بهترینه خو وسیله ده دوم په آزاد هوا کې دغه میکروبونه ډیر زیات ژوندۍ نشي پاتې کېدلی او دا لمنځي نسبت د ته چې څومره په داخل د وتاکونو کې راګیر محیطونو کې دوی زیات ژوندۍ پاتې کېدای شي او ډیر په اسانه سرایت کولای شي البته دا مرکزونه د عامه خلکو د وسیدلو ځای نه لري په آزاد هوا کې جوړ شي زما فکر دا دی د یو طبي محقق په توګه باندې چې دا به د ناروغي په تداوی او مخنیوي کې سرایت په مخنیوي کې ډیره مرسته وکړي د بل خوانه مهمه خبره ده چې د تداوی مراکز باید د شفاخانو نه کاملا جدا وسی په دې معنی چې په شفاخانو کې معمولا زاړه او د ډیرو مهلکو او خطرناکو ناروغیو لرونکي بستر وي چې دا غوي د معافیت اندازه کمه ده او کله چیرته دغه مریضان په مغایې محیطونو کې نږدې تداوی کیږي نو د دوی سرایت هغه ته او د غوي د مرګمیر سبب کېدای شي نو بناء د دې تداوی مراکز باید کاملا جدا وي دریم څلورم دغه تداوی مراکز باید د تشخیصي مراکزونه کاملا جدا او لري وسی او خلکو ته باید په ډیر وضاحت او په پوره تفصیل سره وضاحت ورکړي شي چې کا شکمن یاستئ کوم ځای ته مراجعه وکړي او کا تشخیص شوی یاستئ کوم ځای ته مراجعه وکړي دا ځکه چې زمونږ خلک معلومات نه لري امغه یو شفاخانه ته ټول منډه وایي په داسې حال کې چې کدوې په مرز اخته وي نو دا ټول محیط د ککړکدیا او د مرز د انتشار سبب کیږي بناء په دې رابطه باندې باید دوه درې مرحلې د تشخیصي موجود ولري یو هغه خلک چې ډیر تازه او کم شک په باندې شته دي یا د کرنټین لپاره ضرورت دی دا خلک باید په بیل محیط کې وساتل شي د تشخیصي منتظر مرحله خلک باید په بیل محیط کې وساتل شي بیل محیط کې تشخیص شي هغه ته ورسره کار وشي او بیل وساتل شي او تشخیص شوی واقعات باید کاملا په بیل ځکه تشخیص او هغه تداوی شي د ضد میکروبي موادو د جوړولو لپاره ضروري ده چې موږ تاسو یوازې هماغه ډیر قیمتي نایاب شانو باندې اتکا وکړو ها د کې شک نشته دی چې هغه ډیر سټانډرډ جوړ شوی وسی هغه ډیر ماستر وسی خو متاسفانه اوس حتی په امریکا کې دغه مواد لاسرسي ډیر مشکل شوی دی ها څنګه کولای شو اول که امکان ولري او تاسو سره الکول په لاسرسي کې وسی تر استفاده وکړئ دویم کوشش وکړئ چې تاسو بلیچ چې ځینې خلک ورته مایع سفید کن هم وایي دغه کتا سره وجود ولري نو 15 برخې اوبه یو برخه دغه واچوي
او هغه د سپری په بوتلونو په شکل باندې پاغې کې واچوي او ترې استفاده وکړي دا به ډېر ښه او کنه تاسو په یو لوښي کې اچولی شئ هر څه چې تاسو غواړئ تدافعي کړئ لږ ذره ټوټه پرې رامده کړئ او هماغه ځای ساحه باندې ووهئ هغه میکروب د هغې د منځه وړي. بله موضوع چې کومه ډېره مهمه ده هیوادوالو زموږ او ستاسې کلتور په دغه برخه کې ډېر د جدي پاملرنې وړ دی. زموږ او ستاسې ټولنه ډېره اجتماعي ټولنه ده هغلته لاس غېږ ورکول او مجلس کې د خلکو سره یو ځای کېناستل دا ډېر معمول او مروج دی. ولې دغه ناروغي بدبختانه زموږ د دغه کلتور سره ډېر فوق العاده په تضاد کې ده یعنی دا ایجاب کوي چې خلک باید کافي مسافه وساتي. نو اول دغه ځای کې خیر دی د یو موقت وخت لپاره خپل کلتور په دې باندې څوک د هیڅ چا نه باید خفه نشي که څوک چاته لاس نه ورکوي څوک چاته غېږ نه ورکوي څوک چا سره رومچي نه کوي څوک چا سره زیات مجلس نه کوي او یا په مجلس کې نه لرې کېني دا باید منفي نه بلکې په مثبت توګه وارزوي. زه د ټولو مقاماتو نه د ټولو کارکوونکو نه هیله کوم چې په دې برخه کې اول دا کار په خپله په ځان عملي کړي او بیا د نورو ته جدي توصیه وکړي. دغه 2 متره مسافه کاملا جدي او ضروري ده که دا موږ او تاسو ونه ساتو نو موږ دا ناروغي په ډیره پراخه پیمانه باندې تکثیر کولی شو. د کلتوري اړخ یو بل منفي اړخ دا دی چې ځینې خلک داسې فکر کوي چې دا ناروغي که ماته پیښه شوه زما پورې به خلک خاندي زه به شرمېږم زه به سپکېږم او زما نه به خلک کرکه کوي. دا کاملا ډېر غلط برداشت دی او زه د تاسو ټولو هیوادوالو نه هیله کوم چې په دې برخه کې هیڅ نوع شرم ونه کوئ. که تاسو ته اولین اعراض او علایم چې ټوخی تبه ځاندردي ستوني درد دا پیدا کیږي فورا خپل کورنۍ سره اول شریکئ او هغوی ته د دې زمینه برابره کړئ چې د تاسو نه لرې پاتې شي. دویم ډېر په بیړه باندې خپلو دوستانو ته خبر ورکړئ چې زما کې شک دی چې زه ممکن کورونا ولرم لطفا زموږ کور ته مه راځئ یا تاسې هم د چا کور ته مه ځئ ولو که مړی پېښ شوی اوسي ولو که ژوندی پېښ شوی اوسېږي ځکه هغه مړی او ژوندی کیدی شي چې بغیر د ستاسې نه هم ترسره شي. خو که تاسې د دې په خاطر چې ولا اوس په ما نه څوک خفه شي یا به په ما پورې خلک وخاندي یا به په ما خلک خبر شي او تاسې دا پټوئ او هغلته ځئ د خلکو سره ونډه اخلئ دا تاسې فوق العاده د اسلام ضد د افغانیت ضد او د انسانیت ضد عمل ترسره کوئ. زه دا ډېر په جدي توګه وایم دا د اسلام په ضد دی دا د افغانیت په ضد دی او دا د انسانیت په ضد کار دی. لطفا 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 ترېنه ډډه وکړئ. څومره زر چې شکمن شوئ ځان جدا وساتئ کورنۍ جدا وساتئ خلک جدا وساتئ. باور وکړئ چې هماغه خلک چې تاسې ته ډېر ګران دي تاسې په دغه بې غفلتۍ باندې هغوی ته دا مصیبت ور انتقالوئ. بله مهمه مسله چې دا ده چې په دغه کرونا د ناروغۍ د عمله کیدای شي چې مړي رامنځته شي. د دې مړو خوندي کول ځان ته ځانګړې طریقه او اصول لري. هیڅوک د په دې نه خفه کیږي که څوک د دې جنازې ته نه ورځي او یا دولت او حکومت د هغې مړی هغوی ته اجازه نه ورکوي او دولت یې په خپلو خاصو میکانیزمونو باندې ښخوي ځکه چې دغه مړو په مناسبه طریقه ښخولو کې د هغې د کورنۍ او د ټولنې مجموعي خوندتیا په نظر کې ده. نو تاسې په دې باندې هیڅ مه خفه کیږئ که د یو کرونا ناروغ جنازې ته ورنغلئ دې کې هیڅ مشکل نشته. که تاسې د کرونا د مړي ښخولو ته ورنغلئ په دې کې هیڅ مشکل نشته. خیر دی دا د تحمل وړ ده خو که تاسې ورځئ او دا وایروس او دا مرض راوړئ خپلې کورنۍ ته او بیا خپلې ټولنې ته ور زیاتوئ نو دا کاملا جرم دی د اسلام د نظره ګناه ده او د انسانیت د نظره یو ډېر منفي او غلط کار دی. نو زما هیله ده چې زموږ هیوادوال په دې مسله کې د پوره حوصلې او د پوره فکر او زغم نه کار واخلي. کرونا
د ناروغۍ په رابطه باندې زه غواړم چې تاسو سره یو بل برخه شریکم او هغه دا چې منګه د ملي همغږي مرکز خپل ټولو ملګرو ته په مختلفو ملکونو کې وظیفه ورکړې ده او لګیا دي هغوی په دې باندې په ډېر جدي توګه باندې کار کوي چې د ولس او د خلکو خدمت ترسره کړي په ایران کې په کابل کې په ننګرهار کې او د نړۍ په نورو یو شمېر هیوادونو کې زموږ ملګري په ډېر دقیقه او جدي توګه باندې د خپلې ټولنې په خدمت کې لګیا دي زمونږ د ایران ملګرو د اول ځل لپاره په ایران کې د افغان مهاجرو لپاره په دې برخه کې اقدام وکړ او زه د ایران د خپل ټولو ځوانو ملګرو نه مننه کوم چې په ډېر متانت او په ډېر اخلاص باندې په دې رابطه ډېر جدي اقدام وکړ او د افغان مهاجرینو حد اقل د کرمان د ایالت په رفسنجان سیمه کې د افغاني مهاجرینو چې تقریبا 1000 کورنۍ دي د هغوی خدمت په ډېره ښه توګه پرمخ وړي هغوی ټول البته په دې برخه کې ما ورسره څه همکاري هم وکړه او د هغوی دپاره مې ټوله برنامه تنظیم کړه خوشبختانه چې کوم پروپوزل چې ما ورته تهیه کړ هغه ډېر زر د ایران د دولت د مهاجرینو د ادارې د خوا نه ومنل شو دوی ته هغه مناسب امکانات او پرسونل او دغه په لاس کې ورکړه وسایل او دوی په د هغې نه په استفاده په ډېر اخلاص او صداقت د افغان مهاجرینو په خدمت هغلته لګیا دي زه په دې برخه کې د اغلې آصفه جان ستانکزی او د هغې د نور ټیم د غړو نه ډېره مننه کوم د افغانستان سفارت هم د هغوی د کارونو په تقدیر کې یو ډېر ښه تقدیرنامه دوی ته او د ایران دولت ته یو تشکرنامه ورکړې ده البته د دې پخوا کې هغوی د افغانستان د مختلفو شبکو او د یو سلسله نورو نړیوالو شبکو د لارې نه هم د عامه په پوهاوي کې فوق العاده زیات تبلیغات او په ډېر ښه توګه ترسره کړي دي چې موږ او تاسې ټول باید ترېنه مننه وکړو خصوصا د ملي همغږۍ مرکز دا خپل مسؤلیت بولي چې د هغوی د دغه کار نه په ډېر قدر یادونه وکړي زه وړاندیز کوم چې د نړۍ ټول هیوادونه د طبي کارکوونکو معاشونه د دغه حادثې په وخت کې حد اقل 3 چنده او ټول هغه ادارې چې د دغه وخت کې د دولت د خوا نه مجبور دي چې خپل دفترونه خلاص وساتي د هغوی تنخواګانې 2 چنده کړي همداراز د قانوني مراجعو نه هیله کوم چې د ټولو هغه مجرمینو سزاوي 3 چنده کړي چې د کورونا د پیښې نه په غلطه استفاده باندې هغه جرمونه ترسره کوي چې ټولنه کې نوي او د کورونا د حالاتو نه په استفاده باندې ترسره کوي دا وخت د دې نه ده چې خلک د دې ټولو مصیبتونو په خوا کې د مجرمینو نه هم په ویره کې اوسي نو دولتي مقامات نه هیله کوم چې د افغانستان جمهور رئیس او نور دولتي مقامات باید فورا یو عاجل فرمان صادر کړي او په هغې کې عدلي او جزایي مقاماتو ته لارښوونه وکړي چې د دغسې جرایمو چې د دغسې وخت کې زیاتوالی ومومي د هغې سزا 3 چنده کړي تر څو چې د دغې په جدي توګه مخنیوی وشي او حتی د ځینې مجرمینو اعدام باید غوښتنه وکړي دا ځکه چې دلته قاطع عاجل او جدي اقدام ته ضرورت دی مهمه مسله په دې اړوند د ناسالمو معلوماتو نشرول دي زه لکه څنګه چې د روغتیا نړیوال سازمان ته مې پیشنهاد کړی دی همداسې د ټولو دولتونو او په خاصه توګه د افغانستان دولتي مقاماتو نه په درنښت باندې هیله کوم چې دا مسله جدي ونیسي او داسې یو سیستم ایجاد کړي چې هر څوک چې نامعلومه غیر علمي او غیر سټنډرډ د خپل خېټې نه معلوماتونه په دې رابطه خلکو ته نشري هغه خلک باید فورا ونیول شي بندي شي او په سزا ورسول شي تر څو چې د غیر طبي او غیر معقول معلوماتونو په وجه باندې د خلکو صحت خطر کې ونه لویږي زه ډېر خواشینی یم چې په دې خبر شوم چې د طالبانو په صفوفو کې هم دغه ناروغي په ډېره پراخه اندازه باندې خپره شوې ده
خواشینه په چې په دغه حالت کې زمونږه د ناپوهه هیوادوال چې د هغوی په لیکو کې ژوند کوي کار کوي هغوی د دې مرض کار کیږي بلکې دا یوازې نه بلکې همدغه خلک د دغه ناروغۍ د انتقال وسیله کیږي زمونږ ټولنې ته زه په دې خاطر چې د طالبانو مشرتابه اجازه نه ده ورکړې چې د بې سرحده ډاکټران په هغه سیمو کې چې د دوی کارکوونکي لري طالبانو اجازه نه ده ورکړې چې د کورونا د ناروغانو په تشخیص او تداوي کې ونډه واخلي د دوی د عمل کاملا غیر اسلامي غیر انساني غیر اخلاقي او غیر طبي دي بناء اول د دوی نه ډیر جدن خواهش کوو چې په دغه مسله کې د توطئو ښکار نشي او زر تر زره د دې په برخه کې جدي اقدامات وکړي نړیوالو صحي سازمانونو او نورو ته اجازه ورکړي چې د خلکو په تشخیص او تداوي کې عاجل اقدام وکړي او کنه یوازې همدغه مسله به د دې باعث شي چې د افغانستان خلک دوی د تل لپاره محکوم او د خپل هیواد نه د پښړلو باندې مجبور کی دا فوق العاده ډیر ستر بشري جنایت ده او دغه سي جنایتونو ته باید په هیڅ صورت باندې اجازه ورنکړل شي دولت باید د داسې یو میکانیزم په کار واچوي یو طریقه په کار واچوي چې هغه ته یو ټلیفون نمبر موجود وي خلکو ته اعلان شوی وسی خلکو سره وسی چې هر چېرته بغیر د ریفرنس بغیر د سم قانوني مرجع منفي او غلط معلوماتونه چې دا مسلمانانو باندې اثر نه کوي راځي جمع وکړي منځونه وکړي دا وکړي واغه وکړي دا ټول دغه روا معلوماتونه باید فورا د حقوقي مراجعو ته خبر ورکړي شي پولیس او امنیتي قواوې باید په دې برخه کې فورا اجراءات وکړي دغه سي معلوماتونو نشونکي باید گرفتار او د قانون مجلسونو دغه ته وسپاري د غیر طبي مرستو ټیمونه باید پراخه او په ټولو ساحو کې په جدي توګه باندې په خپل فعالیتونو باندې کار وکړي دا مسله د افغانستان په ټولو ولایتونو کې ضرور ده جدي ده او زه د خپل هیواد د ځوان نسل نه ډیر مننه کوم چې په دې برخه کې په ډیر ښه شکل او په ډیر ابتکاري شکل باندې په جدي توګه باندې هلې ځلې کوي د دوی هلې ځلې د ستاینې وړ دي او ترېنه مننه کوو امید ده چې دغه خدماتو د عرضې په وخت کې کاملا دقیق او خپل صحت او د ټولنې صحت ته زیاته پاملرنه وکړي دوستانو د دولت نه هیله کوو چې د غذایي موادو د رسولو پروګرام په سمه او دقیقه توګه خپل ټولنې ته عرضه کړي د غذایي موادو د رسولو پروګرام باید دغه سي شخندي او مسخره کین نه وي لکه دا کوم سي چې یو تیر خلکو په کار اچولې دي ټول زه د هغه غیر طبي ټیمونو نه هله کوم چې اولین کار چې دوی کوي طبي معلومات نشر کې خلکو سره د خلکو ثبت نام وکي راجستر وکي چې څوک چیرته دي او د هغه د مخه د ډیر خطرناکو متوسط خطرناکو لږ خطرناکو خلکو تثبیت وکي همدارنګه د خلکو د غذایی موادو د ضرورت تثبیت وکي او دا هغه ته اجازه ورکړي دوستانو په دې برخه کې د کرونا د معلوماتو په اړه زه خپل معلوماتونه تاسو سره دلته بس کوم اوریدونکو ته وخت ورکوم چې کدوې غواړي زموږ سره اړیکې ونیسي نو دوی کولای شي چې دوه کار وکړي یو د تلویزیون د کارکونکو نه هیله کوم چې د امریکای شمیرې چې د سولې د ولسواکه برنامه پر رابطه دي تاسو ته په سکرین باندې واچي او تاغه د مخنه تاسو خپل سوالونه مطرح کړئ البته کوم نمبر چې تاسو اوس په سکرین باندې ګورئ دا د ولسواکه سولې نمبر دی چې هغه به موږ تاسو په هغه رابطه پس خبرې کوو تاسو کولای شئ چې په دغه دوه نمبرو چې د سکرین باندې شته دي تاسو زموږ سره اړیکه ونیسئ او موږ به تاسو سوالونو ته ځوابونه ووایو
بله صاحب. تشکر. هیوادوالو خوشحاله یم چې یو ځل بیا بیرته ستاسو په خدمت کې یم. یو ځل بیا د بهار او د سهیل تلویزیون نه مننه کوو چې دوی زموږ برنامې ته دغه زمینه برابره کړې ده چې د افغانستان د سولې په مسایلو په اړه ستاسو په خدمت کې اوسو. په دې برنامه کې موږ ته یو دوه دوستانو د ایمیل د لارې نه پیغام راستولی دی او پوښتنې کړې دي چې لومړی به د هغوی پوښتنو ته ځواب وایو. د ننګرهار نه خان محمد شیرزاد صاحب لیکلي او پوښتنه یې کړې ده چې د سولې شورا په دولت کې وجود لري، تاسو ولې بله شورا جوړوئ؟ نور محمد افغان یار د تگزاس د امریکې د تگزاس د ایالت نه ایمیل راستولی او پوښتنه یې کړې ده چې افغانان څنګه تاسو سره مرسته کولی شي. لومړی د شیرزاد صاحب د سوال په ځواب کې باید وایو چې هو، دولت هم د سولې شورا لري او خارجیان هم په دې مسایلو باندې اخته دي چې باید یو څه طریقه رامنځته شي چې دغه سوله ترسره شي. اما راځئ چې په دې باندې خبره وکړو چې د افغانستان دولت هم د یو شمېر زیاتو خواوو تر دې انتقاد او اعتراض لاندې دی چې دوی د سولې پروسه ځنډوي، دا ځکه چې دوی خپل اقتدار ساتل غواړي. همداسې مخالفین هم د مختلفو سوالونو لاندې دي چې دوی د همسایه هیوادونو د ګټو په خاطر باندې د سولې پروسه په غلط شکل باندې غواړي چې تطبیق شي. اوس نو دغه دواړه متخاصم ډلې په خپل منځ کې نتیجې ته رسېدل کاملا مشکل دي او هر هغه شورا چې د دولت د خوا نه د دې کار لپاره ټاکل کېږي طبیعي ده چې هغه به تر زیاته حده پورې د دولت تر نظارت دولت د اړخ له خوا نه نمایندګي کوي. د سولې پروسه همیشه په ټول وخت کې د دوه متخاصمو ډلو ترمنځ د یو درېمګړي ډلې په واسطه باندې ترسره کیږي، خو دا درېمګړې ډله باید اول د دوی دواړو په منځ کې بې طرفه اوسي. دویم، دغه درېمګړې ډله باید د هغه ټولنې په ارزښتونو، اصولو، مقرراتو باندې پوهه اوسیږي چې تر څو پورې هغه سوله په سمه توګه تطبیق شي. زموږ او تاسو ته معلومه ده چې زموږ او تاسو په ولسونو کې همیشه دغسې جنجالونو د ختمولو لپاره به د ټولنې د ټولو نه هغه با تجربه خلک پیدا کېدل او هغوی به کېناستل، دواړو خلکونو نه به خبرې اخیستې. او یو بل تلیفون دی، دا به لږ واخلو ستاسو په اجازه. مهرباني. سلام علیکم. شکر صاحب. مهرباني صاحب بفرمایید. صحبت‌هایی که هر هفته میشنوم، هر هفته صحبت‌هایی که میکنید من میشنوم. اما امروز صحبت کردیم، من بودم میخوایم از شما سوال کنم، اجازه دارم. بله بفرمایید، چرا نه؟ خود معرفی کنید. اسم من نیازی است که از واشنگتن گپ می‌زنم. نیازی صاحب. نیازی از کجا صاحب؟ از واشنگتن. واشنگتن. بسیار خوب. بفرمایید پرسانتان. اینطور است جانم که شما گفتین که صلح، وقتی که صلح میگه شما تا طرفدارا باشن صلح نمیکنن، اینا صلح میکنن چون صلح میکنن و اگر نمیکنن صلح نمیکنن. تن خود باشد اگر از طریق تلویزیون و جواب شما میشنوم. تشکر. سوال شما را تکرار میکنیم و سوال شما را جواب میگیم. تشکر. دوستانو، نیازی صاحب د واشنگټن نه ټلیفون کړی دی او پوښتنه کوي چې که موږ او تاسو د سولې په اړوند خبرې کوو، لومړی ولې د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غني ترمنځ سوله ونه شي. ښه، راځو اصلي مسلې ته چې د نیازي صاحب سوال هم د همدې پورې ارتباط لري. د سولې دپاره یو درېمګړی قوت ضرورت دی چې ملامت ته ملامت وایي
او په کوم ځای کې چې کوم څوک غلطه وړاندیز یا طرح لري هغه باید سمه کړي او ورته وایي چې دا د قبول نه ده، دا باید دغسې شي. اوس دغه درېمګړی قوت امریکایان، بهرانیان، خارجیان نه افغانستان پیژني، نه د افغانستان په ټولنه پوهېږي، نه خلیلزاد صاحب په افغانستان کې دومره وخت تېر کړی دی چې د دې ټولنې په ټولو خصوصیاتو باندې پوه اوسي، او یا که پوهېږي نو هغه د بل چا دپاره کار کوي، مجبور دی چې د هغوی ګټې په نظر کې ونیسي. دغه قوت چې منځته راشي، دا قوت کولی شي چې په ځینې برخو کې چې دولت اشتباهات لري، نیمګړتیا لري او غلطه وړاندیز لري، دولت ته وایي چې دغه قابل د قبول نه دی، دا باید په دغه طریقه ترسره شي. په کومه برخه کې چې طالبان غلط وړاندیز او یا غلط دریځ لري، هغوی ته باید ووایي چې دا تاسو صحیح نه وای او دا باید په دغه طریقه شي. همداسې دا درېمګړی قوت کولی شي چې په ډېره توانمندۍ او مردانګۍ سره د افغانستان د ملت او د ملت د ګټو نه په دفاع کې په ډېره نره باندې ودرېږي او ووایي چې موږ خارجیانو ته خواهش کوو چې دغه ارزښتونه زموږ د سولې په پروسه کې موږ دپاره مهم دي او دې په باره کې باید چې نوه جوړجاړی د قبر وړ نه دی او تاسو په دې باندې پافشاري مه کوئ. اوس خو چې خارجیان په موږ باندې هر ډول زور راولي او وایي چې تاسو داسې وکړئ، ځکه هغوی ګوري چې داسې څوک نشته د افغانستان د ټولنې په نمایندګۍ چې ورته وایي چې وروره که ته په دولت باندې اعتراض کوې دا ستا کار دی، که ته په طالب باندې اعتراض کوې دا ستا کار دی، هر شی چې ته کوې، لیکن دغه خبره اساسي ده، باید دغه خبره د سولې په مسله کې ومنل شي. دا قوت څوک کېدای شي؟ دا یو درېمګړی افغاني پاک افغانستان ته ژمن سالم پوی وطنپال شخصیتونه، علما، اکادمیک شخصیتونه او د ټولنې قومي مشران، دغه خلک کولی شي چې د دغه مسایلو اساسي جهت د سولې پروسې ته ورکړي. نو په دې خاطر باندې زه موږ په ډېر دقیقه توګه باندې دغه خلا چې د افغانستان د ولس نمایندګي د سولې په پروسه کې په سمه توګه وشي، دا موږ په باندې اقدام وکړو او دا شورا مو رامنځته کړه. همدلته بې ځایه نه ده چې د ښاغلي نیازي صاحب سوال ته جواب وایو. دغه شورا امید دی چې د دې وسیله هم شي چې د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غني ترمنځ د ملامت او سلامت غږ وکړی شي، او دا اوس خو هر یو ځان ته حق په جانب وایي. په داسې حال کې چې موږ او تاسې د دغه ملت د پاکو عناصرو په توګه باندې پوهېږو چې دا هېڅ امکان نه لري چې په یو ملک کې د دوه رئیس جمهوران په یو وخت کې کار وکړي. دا شرم دی، دا د ملت ته شرم دی، دا د جامعې ته شرم دی، دا د دولت ته شرم دی. ولې اوس خبره داسې ده چې بار بار دغه سنرګانې په موږ باندې تکرارېږي تر څو پورې چې د افغانستان ولس، د افغانستان خلک د افغانستان په مسله کې مسؤلیت وانخلي، خپل ځای پیدا نه کړي، د خپل خبرې ځای پیدا نه کړي، تر هغو پورې به موږ د دغسې رشخندیو نه خلاصېږو. نو زموږ امید دا دی چې موږ ستاسې د افغانانو په همکارۍ باندې په داخل او خارج کې زر تر زره دا قوت دغه مرحلې ته ورسولی شو چې هغه دا توانمندي پیدا کړي چې دولت ته خط کش کړي چې ما سره باید خبرې وکړي، زموږ خبرې باید واوري، طالب ته خط کش کړي چې موږ سره باید خبرې وکړي او زموږ غږ باید واوري، او خارجیانو ته هم دا قناعت ورکړي چې دغه مسله کې دغسې روش ته ضرورت دی او تاسو د دې نه اخواته بې ځایه سرتنبګي مه کوئ. دوستانو، زه تاسو ته په اطمینان وایم چې موږ افغانان کاملا د دې توانمندي لرو چې که چېرته موږ پرېښودل شو، موږ به همدغه خارجیانو ته دا انتخاب ورکړو. که پاتې کېږي نو قالینې به ورته وغځوو، عزت به یې ورته وکړو چې پاتې شي. که رخصتېږي ګلان به ورته غاړو کې واچو، رخصت به یې کړو او په دواړو صورتونو کې به ورته ابرومندانه لاره ور وښیو چې دغسې وځئ. داسې نه ده چې موږ بغیر د دوی نه به ژوندي پاتې نه شو، ولې دوی یو سلسله مسؤلیتونه لري. دوی موږ سره تعهدات کړي دي، زموږ ملت او زموږ ساختارونه نړولي دي. د هغې په مقابل کې دوی مکلف دي، مجبور دي چې هغه مسؤلیتونه خپل ترسره کړي.
نو دا دغه سي یو دغه ته ضرورت لري چې موږ افغانان اول خپلو کې قوت شو، وحدت پیدا کو، یو مرکزیت پیدا کو او زمونږ د اواز لپاره وسیله شي. نو امید ده چې موږ دغه ټولې خواوې په دې باندې قانع کو. د نور محمد افغان یار ورور په جواب کې چې افغانان تاسو سره څنګه کومک کولی شي. دوستانو موږ او تاسو پوهیږو چې د سولې پروسه ډېره مشکله او صدرنه او سخته مسله ده او موږ ډېر ناتوانه ولې حد اقل د دې ټولنې د ډېر با مسؤلیته سیاسيونو په توګه د ډېر با مسؤلیته ملي عناصرو په توګه دا موږ خپل مسؤلیت وګاڼه چې دغه زموږ مسؤلیت دی چې دا شی باید رامنځته کړو، ایجاد کړو او دا اوس د افغانانو پورې اړه لري چې د دې په توانمند کولو او د دې په مرحلې ته رسولو کې خپله ونډه په صحیح توګه ادا کړي. افغانان څنګه ونډه اخیستی شي؟ اول هر څوک کولی شي چې موږ ته خپل نظرات راولیږي. د دې لپاره موږ تاسو په سکرین باندې تاسو ته مختلفې نمبرې په مختلفو ملکونو کې چې زمونږ د سولې د پروسې پورې اړوند مرکزونه په دنیا کې تاسیس شوي دي، هغه ته تاسو کولی شئ چې اړیکه ونیسئ، خپل نظر او پیشنهادات ورکړئ. دا یو د ټولو نه مهم شی دا دی چې موږ یو افغان شموله مرکز دې ته را پیدا کړو، بغیر د دې نه چې هیڅ نوع تعصب او تجزیه پکې چې ته څوک یې د کوم پورې لري، کوم ولایت پورې لري. سوله زموږ د ټولو شریک مال دی، د ټولو شریک امانت دی او ټولو ته ضرورت دی، دې کې باید په ګډه کار وکړو. دا یو. دویم، موږ د هر نوع افغان ته په دې کې ضرورت دی. که څوک په داخل د افغانستان کې دوستان ملګري کولی شي چې وهڅوي چې هغلته داخل د افغانستان کې زموږ ملګرو سره ټلیفوني روابط ونیسي. اوس خو د کرونا د امله زموږ د سولې د شورا مرکز موږ بند کړی دی، ځکه چې باید موږ په ځان باندې اول طبي قوانین ومنو. نو ولې ټلیفوني سیستم هم فوق العاده فعال دی. همدا اوس په افغانستان کې هره ورځ زموږ کنفرانسونه دي، د خلکو جلب و جذب دی، ارتباطات دي، سناتور صاحبان، وکیل صاحبان، قومي مشران، ځوانان، خویندې په ډېر چټکۍ باندې فضل د خدای دی زموږ سره په دې پروسه کې را شریکېږي او موږ ورځ په ورځ قوي کېږو. نو تاسې هر یو که په وطن کې هستئ، مهرباني وکړئ زموږ د داخل د افغانستان د نمبرو سره ارتباط ونیسئ، خپل اخلاص ورته وښایئ، خپل څه نوع همکاري تاسې کولی شئ ورته ووایئ. موږ نشو کولی چې چاته ووایو چې تاسې داسې وکړئ. دا خلک دي چې موږ ته به وایي چې په دغه پروسه کې زه دغه کار کولی شم، موږ به هماغسې د هغې د ونډې نه استفاده وکړو. نظر مهم دی، ونډه مهمه ده، مالي کومک کولی شئ. دوستانو یو شی تاسو ته زه وایم چې دا نه کومه پروژه ده، نه موږ چاته وظیفه راکړې ده. موږ با مسؤلیت افغانان هستو، د خپل جیب نه د خپل ځان نه شروع کړې ده. په ډېر جرأت یې ویلی شو، هر چاته حساب ورکولی شو، هر څوک یې پوښتنه کولی شي. ولې موږ باید دا کار د خپل ځان نه شروع کړو. دې کې شک نشته دی چې دې مسله کې نړیوالې پیسې شته او موږ یې باید واخلو. ولې هغې ته وخت شته دی، هغه کار موږ هلته کولی شو چې موږ خپل منځي د خپل طاقت د افغانستان دولت ته، مخالفینو ته، نړیوالو ته ثابت کړو چې هو دغلته د افغان نماینده یو مرکز شته دی. په دې رابطه کې که تاسې د هغه پیسې چې د سولې په رابطه په میلیاردونو ډالر تاسو مصرف کړي دي ولې هیڅ نتیجه نه ده ورکړې، هغه باید تاسو اوس دې مرکز ته ورکړئ. لکن هغې ته وخت شته دی، هغې ته یو سیستم پکار دی، هغې ته یو قوي مرکزیت پکار دی. اوس دا زموږ مسؤلیت دی چې په خپلو امکاناتو او د خپلو توانمندیو نه په استفاده باندې دا کار راجوړ کړو، تر څو چې موږ د دنیاوالو اعتماد ترلاسه کړو. نو په دې خاطر باندې په دې پروسه کې خلک موږ ته نظر راکولی شي، خلک موږ سره د نورو خلکو په هڅولو کې کومک کولی شي. موږ په هر ولسوالۍ کې، په هر ولایت کې، په هر مملکت کې نمایندګانو ته ضرورت لرو، هغه ته حلقو ته ضرورت لرو. مهرباني وکړئ ځان ځای په ځای کړئ. زه یوه خبره همیشه افغانانو ته کوم، هغه دا چې په ټولنه کې د رهبرۍ حلا ده. دغه رهبران اکثرا فاسد شوي دي، د منځه ځي. سالم رهبران باید رامنځته شي. ای ځوانانو، ای خلکو چې تاسو ځان ته پاک وایئ، را میدان ته شئ، مهرباني وکړئ د خپل ټولنې رهبري واخلئ. دا هم باید ومنئ چې رهبري چاته د بړستن لاندې نه راځي. رهبرۍ کې به خواري کې زحمت وباسئ، خلکو ته به خدمت کې، خلکو ته به منډې وهي، تر څو چې په تاسو باندې د خلکو اعتماد پیدا شي.
بناء زه دوستانو تاسو ټول نه خواهش کوم چې دغه مسله موږ ته کاملا ضرور ده که په درې میاشتو کې موږ د سولې شورا دې توانمندۍ ته ونه رسوله چې د سولې پروسه د افغانستان د ولس د نظر سره مطابقه په مخ بوزي نو بیا به په موږ باندې داسې یو فیصله تپل شوې وسیږي چې د هغې نه به خلاصون بیا موږ ته فوق العاده ډېر زیات مشکل کاري ای افغانانو راځئ مخکې د دې نه چې ډېر ناوخته شي راځئ په خپلو کې سره یو شو هېڅ تاوان نه کوو په دې کې خیر دی جنګونه به کوو خو بیلیږو به نه اعتراضونه به کوو خو لارې به نه بیلو که تاسې موږ سره یو ځای شئ موږ به د اشتباهاتو نه وژغورئ خو که تاسې لاس را نه کوئ موږ نه به اشتباهات وشي موږ کاملا خپل ولس او خلکو ته ژمن خلک اسو تاریخ لرو د مبارزې تاریخ لرو پاک تاریخ لرو پاکي اسلامي مبارزې تاریخ لرو نه د شرق نه د غرب ګډاګیان اسو بلکې همیشه د خپل وطن او خپل خلکو لپاره مو په خپل ټول امکاناتو باندې خدمت کړی دی کار مو کړی دی افتخار د دې کوو چې په جرأت باندې د خپل ملت او د خلکو په مخ کې ودرېدی شو او همدغه وجه ده چې موږ هغه کارونو ته مخکې کیږو چې بل څوک ورته ځان نشي آماده کولی نو دوستانو موږ غواړو چې تاسو زموږ په خوا کې اوسئ موږ غواړو چې تاسو زموږ په مخ کې اوسئ زه په دې پوهېږم چې دا کار د ملتمل د وسه نه دی دا کار زموږ د دغه نورو ملګرو نه چې اوس دا مسؤلیت په مخ وړي دا د هغوی د وسه نه پوره نه دی ولې موږ په دې تلاش کې اسو چې د خپل ټولنې پاک سالم ملي اسلامي مشران رهبران هغه که په هره برخه کې دي که دا قومي مشران دي که دا دیني او مذهبي مشران دي او که دا اکادمیک مشران که دا سیاسي خلک دي که دا مدني خلک دي که دا د شوراګانو قومي شوراګانو مشران دي هر څوک چې دي په هر قومیت پورې چاړه لري په هر منطقې پورې چاړه لري موږ به دوی ته مراجعه کوو د دوی نه به مرسته غواړو او امید دی چې د دوی په مرسته باندې موږ په دې کار کې بریالي شو تشکر ستاسې زموږ د برنامې وخت مخ په ختمېدو دی نو هیله کوو چې تاسې موږ سره دغه برنامه واورئ او د بلې خوا نه دا برنامې ته نور دوستان وهڅوئ چې پکې ونډه واخلي واوري زموږ غلطیګانې را اصلاح کړي او زموږ سره خپل نظرات شریکي موږ ډېر ژر د خیره د دې کار لپاره یو ویب پاڼه جوړو چې په هغې کې به خلک ورځي خپل نظرات به ثبتوي خپل څه نوه همکاري کولی شي هغه به ثبتوي موږ په داسې برنامو باندې کار کوو چې انشاءالله یو ورځ به بیا تاسې افغانان ووایي چې رښتیا هم په دې ټولنه کې ځینې داسې کسان وو چې د ټولنې دپاره هغه اساسي خدماتو دپاره لارې خلاصې کړې کوم چې ډېرو خلکو ناشوني ګڼل د مثال په توګه موږ همدا اوس په یو برنامه د دولت سره کار کوو چې که وتوانېږو ډېر زر مسلکي توانمند خلک د بهر نه داخل افغانستان ته په منظمه توګه باندې د یو ډېر ښې برنامې لاندې چې د هغوی امنیت د اوسېدو ځای او ترانسپورټ ټول تامین شوي اوسېږي وهڅوو چې لاړ شي په افغانستان کې زموږ د ځوان نسل په روزنه کې په داوطلبانه توګه باندې ونډه واخلي همدغسې په یو سلسله نورو مسایلو باندې کار کوو چې د افغاني بزنسمنانو دې ته وهڅوو چې همدا موږ اوس په افتخار لرو چې یو تعداد ما ته هڅولي دي چې لاړ شي په افغانستان کې د حالاتو په لږ ښه کېدو سره سرمایه ګزاري وکړي خلکو ته کار پیدا کړي همدا اوس موږ یو تعداد نړیوالو ټولنو سره اروپا کې په امریکا کې په همدې بحث لګیا سو چې څنګه موږ کولی شو چې افغانستان کې د یو دایمي سولې او د یو آزاد او مستقل افغانستان لپاره په ګډه باندې کار وکړو دوستانو موږ سره فضل د خدای دی نیکه اراده شته دی پاک شخصیتونه شته دی چې موږ د هر یو په موجودیت باندې افتخار کوو هغوی په مراتبو باندې زما په نسبت باندې هم وطن دوست دي هم عالم دي هم پاک خلک دي نو امید ده چې تاسو د دغه پاکو خلکو په شاوخوا راټول شئ موږ ته په نښه کوي هر څوک چې تاسو ته د سولې په پروسه کې موثر ښکاري په خپل ولایت کې په خپل مملکت کې موږ ته وښایي چې ورشو ورپسې هغې ته کینو راجذب کړو دې پروګرام ته او بالاخره دا پروګرام د پاکو سالمو خلکو په واسطه باندې رهبري کړو موږ دلته د هیڅ ډول مالکیت دعوه نه لرو شخصا زه حتی د دوی په ساختار کې شامل نه یم زه یو سلاکار یم ورسره
او ابدا مې قصدن دا تصمیم نیولی دی او هغه دا د دې لپاره چې خلک ونه وایي چې ولا دلته خلک د خپل ځان دپاره مطرح کولو دپاره کار کوي. نه، زه د سولې د شورا غړی یم نه یم. د ټولو په افشاریو سره چې ملګرو ماته وکړه، ما ورته ویلې زه دا ګټور بولم چې دا کار صحیح ترسره شي. زموږ په ټولنه کې ډېر خلک په اسانه خلکو ته ګوتې نیسي او کارونه ناکاموي. دې لپاره چې کار ناکام نه شي، ما پرېږده چې زه تاسو ته مستقل او آزاد خدمت وکړم. نو دوستانو، دلته موږ د خپل ځان مطرح نه ده، زموږ ملت مطرح کول پکار دي، زموږ ملي ارزښتونه مطرح کول پکار دي، زموږ اسلامي ارزښتونه مطرح کول پکار دي، او زموږ د هغه کونډو رونډو، د هغو یتیمانو شهیدانو ارزوګانې پکار دي، د هغوی د ستونزو حلول پکار دي چې متاسفانه نن په ډېره بدبختۍ کې ژوند کې تېروي، د جنګ په جبهو کې مړه کېږي، اولادونو ته څوک لاسرسی نه کوي، د هغوی غم څوک نه خوري. دوستانو، راځئ چې د بې مسؤلیتۍ نه وځو او د خپل مملکت د خدمت لپاره ځانونه آماده کړو. ستاسې د لا زیاتو همکاریو په تمه او ستاسې د ګډ کار په تمه تر راتلونکي برنامې پورې مو په لوی خدای سپارو. هیله ده چې د کرونا نه په امن او د خپل کورنۍ سره آرام او خوشحاله ژوند ولرئ، د خپل کورنۍ سره خوشحاله ورځې تېرې کړئ، خپل ماشومان او ښځو ته ډاډ او اطمینان ورکړئ، ځکه هغوی دې حالات ډېر ځوروي. که ستاسې اطمینان هغوی دپاره ډېر ډاډګیري نه ورکولی شي. مننه، په لوی خدای مو سپارم.